چې د خیر د پر دای نشي جوړې دي د شر د پر خدای مو جوړې دي بس د نن سبا په ټیک ټاک کې زموږ د سادهګان ورنه دي په ټیک ټاک شي دی به شي چې لوګي دی خبرونه نه شي په خبرونه کې ولې جنې تصویر وي دا حرام نه ما ته هغه ورځ یاد ده وسوم چې ما بیان کوم په جمعه کې ما ته یو کس نه زو لکه بعض ملګری چې کله دعوت کوي نو څو وخت پورې دعوت کوي زه دعات ملګری ویم د لګي الله غوړه کړی دین د دعوت لپاره هر سړي له الله دې توفیق نه ورکوي او ګوره دم فائدې ده کې دعات ملګری دې ته نه وایي چې لازم به د علم کړی او د جامعې نه به فارغ یو ډاکټر به یو غټ عالم به یو ماجستیر به کړی او دا نه د چا له الله د دعوت توفیق ورکړی سید عالمی بیانونه کوي کتابونه لیکي دا خو واضح ده یو کس له الله دعوت توفیق ورکړي بیانونه نشر کوي د علماو یو کس له الله دعوت توفیق ورکړي خلق راولي بیانونه له د علماو یو کس له الله دعوت توفیق ورکړي کور کې خپلوانو ته ملګرو ته لیږي نصیحتونه کوي منګ دې بازو ملګرو نه سخته ګیلې په درس کې به د ځان نه سم یو دغه جوړ کړي چې بس کې دې دارې خپل پلر ته دې د حق خبره نشي وځي کولی رور ته نشي ویلې چې دا کار ستا غلط دی او دا صحیح دی او دا دې څه کوي نه نه رور ته نصیحت نشي کولی انډیوال ته به دې کې نصیحت نشي کولی او چې کله درس لراشي بس داسې به بریتو لاس نه دا بیلتیان او دا دا غزامن او دا تا داوت چلولی تا نسیت کرده کسیب زمانگ دا پارا تکڑه نو دا یونی بہر تکڑه حالانکه کل چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا پیغمبری ملاو شون اللہ تسی و انذر عشیرت کل اقربین پیغمبر شروع دا کم جنو کا مدینی نا دا خپلوان شروع د خپلوانو نو کا پیغمبر صلی الله علیه وسلم لاړه आवाज وکړو خپلو ترونو ته تروریانو ته لونو ته ټولو ته ی قریش ته ټول له دعوت ورکو شروع د دوی نو کا بهر به دعوت چلومو کور کې پلار ته نه مو چې ستا دا کار ګوره غلط او دا صحیح دی بهر به دعوت چلومو زما خزه چې هر څه کوي کوي دي دعوت به چلومو رور ته خوله نشي موازولی چې دا کار دې غلط او بیا هغه رور او هغه بچی چې پیسي وسره یي اته نصیحت بیې څه دی ګران دي که اسان دی هغه ته خو بیا د هغوی لپاره ډېر ګران دي زه که خفه شوم هلته شوړم بندي نو بیا چې پکې کوم غریب وي بعض دین په دې غریب باندې ډاډه ورځي په مالداره باندې نشي ورتلی ته به د ځان نه داعي جوړ کړي داعي ما ته اوسته کوي دې لپاره لازم نه چې ته د جامعې نه فارغ یې بیانونه د علماو نشر کوه په واټساپ کې فیسبوک کې په میموري کارډو کې موږ بعض ملګري لیدلي دي پیژنوي ما ته په خپله کسانو تذکره کړې ده په پاکستان کې وی هغه ما سره یو ملګری رابطه وکړه وی تو یو میسیج ورته وکړه چې خوشحاله شي ډېر حیرسناک داعي دی نو هغه سیجل کوي زما د دې بینونو د میموري کارډ او د هر میموري کارډ سره یو ایم پی تری د خلکو ته تحفه ورکوي میموري کارډ او د هغې د اورېدو دپاره ایم پی تری د خلکو له تحفې ورکوي چاله تحفه ورکوي د سې د ګاډو والله ګوري یا چې دسې پته وتئ چې دې کس پسې خلک ډېر دي دسې کسان ګوري او ولله تحفې ورکوي دغه دقه کار دی اوس دا داعي دی د داعي څه فکرې نه وي دا اوس څه دی داعي دی زه تا نه دا سوال کومه تا کومه ورځ یو میموري کارډ راخیستی دی یو مسلمان له دې ورکړی چې دا والله
وای ورته د سړی ډېر بیدین دی که الله ول هدایت ورکړي کله تا واټس اپ ګروپ جوړ کړی دی ملګرو ته بینونه لیږي خپلوانو ته بینونه لیږي نصیحتونه که تا فیسبوک باندې دی کار جوړ کړی که نه فیسبوک کې دغې ته ناسي ده خبرونو ته د دروغو او یا حرام کارونه به کې کوې تا کتاب اغېستی چا دی ورکړې دا هم دعوت دی که نه کتاب اغېستی چا له ورکړو تن دا دعوت دی چلولی تا د یو عالم ملګرتیا کړې ده دا هم دعوت چلول دي که نه یو سړی راولګېدو د یو عالم ملګرتیا یې وکړه که په هر طریقه یې وکړه او هغه عالم د څه کار کوي دعوت کار کوي د دغه سړي په کې برخه ده که نه ده که نه ده په کې برخه یې ده دې ته وایي دایي مقصد زما د خبرې دا دی چې د آیت کې د ټولو دعاتو دپاره یو تسلي پرته ده دننه چې خلک به قسمه قسم خبرې کوي د خلکو د خبرو په باره کې به خپل وخت نه ضایع کوي او نه به دعوت بندې او نه به دعوت دې دپاره کوي چېرې خلک زما صفتو کې او خلک ما ته ښه نه دا خو دعوت دی په دې کې به قسمه قسم خبرې راځي دې دپاره به سختې تېرې ورب الکعبه دا دومره یعنی با مشقته لاره ده که نه موږ ته خو یې پته شتي نوح علیه السلام په دې کې نه نیم سوه کاله ګورې اړولي دي نه نیم سوه کاله ابراهیم علیه السلام په کې اور ته ګزار شوی دی زموږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره څه څه نه دي شوي خو بیا تاسو سیرت معلوم دی یونس علیه السلام د مئی خیټې ته تللی یوسف علیه السلام جیل ته تللی تاسو دې ته وګورئ چې یاره د علماو په پښتو کورسو باندې ناستې او مزې وکړې دا مزې که ته کولی شې راشه ته یې وکړه راشه زه یو کس په تاسو کې پاسوم چې یو منټ اوس تاسو ته نصیحت وکړي زه یو منټ په ده به تیسه خوله راشي که نه او خبرې به دې ټولې ګډې وړې شي دا پرېږده چې دومره کسانو ته نصیحت وکړي یو کس دوو ته خبره په دیره کې نشي کولی نه وایي دوی ته به زه څه وایم لاسنیوی له به ورشي تعزیت له زموږ دغه لاس به اوچت کړو لاس به اوچت کړو او لاس به اوچت کړو کته کړو لاس به اوچت کړو کته یو د ځوان زوی په کې داسې نه وي چې یو دوه منټه نصیحت وکړي چې رونو مرګ را روان دی ګورې الله ته مخامخ کېدلی دی او بیا چې د دغه ځای نه راوځي دی لاسنیوی نه یاره مولیانو مزې وکړي په پښتو پښتو کورسو ناست دي دا ډېر به مشقت لار ده ډېر به مشقت لار ده دا موږ چې دلته ناست یو که نه ورب الکعبه ورب الکعبه دا کار د دې نه ګران دی چې یو سړی سهار لاړ شي شپږ بجې او ماښام شپږ بجې لاړ شي او ماتوړ وسرې او دیوالونه ماتوي دیوال ماتول څه دي دیوال خو ته وکوې دا شعر اولېږول غواړي دې سره ماتوړلې او ډزر دا کوي نور څه دي دلت قرآن و حدیث بینه ولی دلت ترجمانی که ولی ده قرآن و حدیث اخوا دی خوشوی گرد زمواری ده بل ده خبری منت ده مور پا خیر ده کلا نیدی که ولی دی ده پارم سه محنت پشوی که نبایشه که نبایش ده مور پا خیر ده که ما ازدکلی تم تا ولی ده مور پا خیر ده که بینه ازدکلی ولی نو ده دیر با مشقت لار ده دیر با مشقت پدی که صبر و صبر او زړه به نه بیلي چېرته نه به زړه ښکته به اکثر ملګري یعنی ما ته ووایي چې ماشاءالله او دا دعوت ډېر تیز روان دی او دا دومره خلک یې اوري او دومره خلکو فایده او دا څنګه یعنی مطلب دا دی بعضو ملګرو دا مطلب دی او بیا که شان ټرای وکړي خو نه کېږي چې زه به دسې چلو کمه یو څو ټکي خو مالې هم راځي او په کرسۍ به کینم او دقې شان ښکلې رومیال به ولګوم او زه به دعوت شروع کوم او کار به دقې شان څه شي روان به شي څنګه چې پلانې شیخ صاحب دی څنګه چې پلانې دی څنګه چې پلانې زه به هغه شان شمه مزید خو صرف څه ته ضرورت دی موبایل کرسۍ او رومیال او به زه به هغه شان شم نه
الحمد لله زمون ده تختا دعوت ده تختا دعوت كم ده تقريبا ده شبار سكالو اغا معمولي كوشش ده روان ده الله بتوفيق من ته اغا ورز يادي دي ما ته اغا ورز يادي ده وسم چه ما بيان كو په جمعات كو ما ته يو کس ناسو په جمعات كي يو کس ما ته ناسو او کله به دوه کسان شو او درې ورځې پکې داسې راغلي دي ماته یادي دي درې یا څلور چې زه درسې راغلی یم څوک نه و بیا واپس تلی یم خو سبا له به بیا راتلم چې نه درس به کوم بیا ورو او الله پکې برکت اچو الله پکې برکت موږ څه یو موږ هیڅوم نه یو ایسوم نیو منگا کمزوری خلق خو طول رحم و کرم دا اللہ دی طول رحم و کرم دا اللہ دی چیز اون پا دی خبر ہے که دمرا سر واجو او دا خلقو دا زرون ایدی ترب تکڑو نو مسکلی نو دی آیت کی گور نصیحت چی پیغمبرا پا دی خبرو بندی بزل زلن خراب ہے تب صبر کی یو وقت برایش یو وقت برایش دو به اومنی یو وقت برایش اللہ با تا کامیاب کی با دی طولو بند با دی رخ کارک یا با یو وقت رایش او دوی با اللہ نیستو نبود کی دستا دا دشمنان پیغمبر دا طولی خبری بگیدن نبرتی نو دعی بس کئی دعی بس صبر کئی صبر او صبر چرت با دانوی چی نا نشکی دے ہر کار کی کمزور سڑے دا سختو نیری کمزور سڑے دا سختو نیری او نر سڑے پا سختو کی لاری پیدا کئی نر سڑے دا اللہ پا توفیق سر پا سختو کی لاری پیدا کئی دا بنا دا سنگ کی گئی دا با زمان دا دعوت پا سنگ مخ کیزی دا با سنگ اللہ دی خلقو تا ہدایت و دا با دا خلق نیگی لاری تر روڑو یا تک تخپل کار کوا اخلاص او محنت و کوشش اللہ با دا سکی دا ہر سا دا حالت با اللہ طول برابر کی خلق کب برابر نشو چا تا ہدایت ملاو نشو وانو سبوشی اللہ با تر اجر درکی تو پیولوی اجر باندی ایسو مونشو زا ایسو مونشو یو کسو ستا خبرو نمانل یو سلام سامل گره نشو پا طول کلی کی نه پا طول ملک تی یوازی بیام اللہ تلا عجر درگی دعی دا مطلب نیه چی دس رب لازی ملگری دیری دعی مطلب داری چی دی وقت پل کوشش و محنت کی کسو که ملگری شو دی رکھا دا که ملگری نشو نو دا دپشان دعات خود دا ملگری دی گنا آقا پا هر زمانه کی تیر شوی دی پا هر زمانه کی تیر شوی اٹول دیده ملگری چی ما توسط دا خبر دا خپلی ابتدا چی اوکڑا اولی موکڑا چی دیس را جذبوز منگ رو چتش اللہ اگا زمانگ اگا عمل منگ لطاقت را که چی خیتیز کو دیده پارمیت دا خبر اوکڑا ما تا اگا اخیاد دا گورا دیر مخکینی خبر دیر مخکینی یعنی پا اوکی بزمان اموری ولس اتلس جیسی بو ولس اتلس حج موسم را گلیو دا حج موسم نظمہ دا ایرادو میں چی دی حج پا بارکی دی پختنو تا سوی مجی دا حج دا طریقہ و تو خیم نظر دیرو مکتبونو تاوی دارو تلارم و دلتو ما شاءاللہ نیسان دی دلتو با تسریح را لی اجازت برا لی دا کمزی نفارق ہے سدیوی لی سدیوی دا طول رسی ثابت کرنے بعد از زمان ملکونی لی چار سڑی رجوع سپیکر تو دریگو دا ایمان و دا یقین خبری وکو نو آگا یو زکیم لکا کاروانشو پار زکی جیو با بگد مازوی تا تو سبینی او بلد تشریح پکار زیدی زیدی نیو بیا جمعاتونو تلارم دیسی کمجی که جی پختانه دیری اگوی میجازت را نکو بیا یو کس
خوال ورلم چاگه زمنگ اس ملگره او علیم ده پاو چاگه خوا علیمو تکڑا منگو کشرانو ناگه تا مو مای شیخ سب دیسه ناگه ما توی تا ساده سره دیده پر بو تسریف پکارد اگه سروانو مای که دیسه مندو وی دیده پر بو تسریف پکارد تا تسنگ دیسه نکی بیا ما دیسه چلو کچی دیری والا سره می خبر اکڑا دی بچه دا بازار چیره دا کچی که دیرو پختنو قطع دیرو اگوی سره می خبر اکڑا چیزا با دیسی خو پروگرام می کو لازی مجره حج دا موسم زیو دو مسلمان هم دسیب دا حج تری کو خیم بس نو آغا پاورزی که منگ با سبقونه ویو سم طالبانی و پاورزی که ماحت که اومد نو یو دو دری مزان سر سعودیان ملگری کلو سپیسی اگوی کلی سما کلی و دری بیان نباد دا کسانو نتپوسنو دا اگوی دا پار سهدیه تحفی دا منگ سلور کسانو پا شریک و آغستی چرا پروگرام لکه خیلی ادیری والا سری اللہ خو که اگوی مال اجازت راکوی سیده جمعی پروز راش دلت جمعی دا منزن باز التزور لما ما دا حج طریقه بیان کرا دا زمان درس و اولنه پو جون کی چی مکمل علمی درس بیدا غیر بعد ما سوالاتو کرو ما دا تبوسنو کرو چی پیغمبر تا سمر عمر کی نبوت ملاو شیو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کل وفات شئے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بی بیانی سو او پدی کی پدی طول مجمع کی یو سو کسانو مالا جوابون راکلون دی زلکی می دار آئلو چی دی قوم تا دیو دائی دیو علیم زورت تا زکی چی دا قوم پا کم تر پروان تا دی سپنگورو تو گورا دوی تا دا پتا نیشی چی پیغمبر کم عمر کی وفات شئے دی سپنگیرو تا دا پتا نیشی چی پیغمبر تا نبوت کل ملاو شئے دا سحالات تی او دا آغا وقت ما یو عزم و اراده و کرا نن دا اللہ پا توفیق سرا کمو کسانو چی ما تویلو وی تا دیل پار تسریح پا کرد وزا تسریح لطلو او ما یو چی اجازت راوی آغا کسان وز ما تا تلیفون نکی چی تراش زمان پروگرام لو منگ سر شریک شو راش چی دعوتو کو راش بیان بو کو چرت بزر نکت برا که اخلاص دا اللہ دا پار او جذبه دا دی چی زمان دی قوم تا دین پتا ولیکی اگه ورز ما دا سوچه کو والله اللہ پا کوری که ناسم چرا زمان دا قوم پا کم تر براوان دی دا خودی سمنگیرو تا دا پتم نیشی چی پیغمبر سوکو او دوم دوم گیری نام پوری گیری دین نپیجنی نام پوری گیری صحاب کرام نپیجنی نام پوری گیری او بس دا قصه که روان دی زمان مذب و استان مذب و زمان مولا و استان مولا زمان ملک و استان ملک او زمان پختانه نکه و پانجابه نکه و عربیه نکه و سعودیه نکه او دقا قیسه روان سوچه دین خواه واری امت تا نو تاسو طول زق وارم او سوک چه زمان دا بین اینی او سوکی چه اوری چه در طولو نه دعات جوش نوز دیده پار بسکوی پا یو نوشته نکه بداخلی علی سبکوی هر سره بدخ پا لوس مطابق کوشش که بیان نشر کولیشی نشری کا پا ہر طریقے چی نشر کی کہ میموری کارڈی علی کہ امپی تری تقسیمے کہ فیس بوک بانی کہ واتس اپ بانی کہ ٹیلی گرام کہ انشٹیگرام کہ ہر بلائی استعمالے زکا شیخ ابن عثیمین رحمه اللہ بوی پا وقت کو انٹرنیٹ داگا پا وقت کلی سے مشہور ہو اس کو انٹرنیٹ ارسلی سے جیب کے برود شیخ ابن عثیمین دا خبر کولا وی پا دی بیدینو باندی پا دی انٹرنیٹ کی رازے تنگ کئی بیدینو باندی رازے سکئی تنگ کئی دا پا وقتی شیخ وی لی پا وقتی با انٹرنیٹ چلتا دیو غٹ سڑی زرابا ہو وسی شیخ ویس بیسے بیدینو باندی رازے تنگ کئی پا نیٹ کی چیو سڑے اٹھلی گیشی دا دی بیدینو پرچار کئی او سندری او ولی عزب اللہ ناروا شیرن اشر کے خب باز زمان ملگری سادگان خخلے کی دے بسی جلو کی دے با خبرون اشر کے با خبرون کی ولی جنگی تصویر ہوئی دا حرام نہیں کنا دا جائز دی پتنیش دی کس دلیل چاہتا معلومی چی دے خبرون دی جنگی تکتا جائز دی سدلیل پچاہتا نہیں معلوم
کړه دغه سي استثناء راغلي چې پردو جن کوته به نه ګوري خبرونه والو ته هغې ته کتی شي دا ټول خور دی ماته خو پته نه شي که تاسو ته معلوم یو یا بعض به پکې سچی نه شي که بای که به سندرې دا حرام دی چې د خیر دپاره داعي نه شي جوړېدی نو د شر دپاره خو داعي مه جوړېږه که نه بیا خو د دې هر څه نه غوره دی چې غلی کښېنه ځکه چې ته هغه پښتو متل لوي نه د دین دی او نه د نه د سادین دی نو چې نه د دین او نه د سادین بیا غلی کښېنه نو چې الټه راولږي او د شر داعي جوړ شي نو دا خو بیا نقصان شو بعض دا نن سبا په ټیک ټاک کښې زموږ د سادهګان ورننوتلي بس ټیک ټاک څه شی دی دا سادهګان بنښتې په هغې پورې او څوک به پکې د یو ځای ویډیو چلی څوک به پکې د بل ځای چلی څوک ځان یې مو شرمو په ګناه کې هم واقع شي او هغه دین یې کمزوری شي ګډوډ شي خبره مې ټوله دې پورې راخستې وه په دې آیت کښې دا دولسم نمبر آیت دی د سورة هود چې دې کښې د داعي دپاره څه پرته ده تسلي ده چې ای داعي دا لاره څه ده اوږده ده دا لاره اوږده ده نو صبر به کې هغه حدیث تاسو ته ما بیان کړی یم چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي ما پیغمبران ولیدو چا سره د قیامت په ورځ به راځي څه د پاسه لس کسان په دومره پوره دعوت کې څو کسان لس والنبی ومعه رجلان یو پیغمبر به راشي سره به یو سړی یا دوه سړی به یو سړی به دوه او یو والنبی ولیس معه احد بس پیغمبران ولیدو یو پیغمبر به ګورو چې څوک ورسره نشتی بیا به هم ته دعوت کړي ته د پیغمبرانو نه غورې سه نو دا لاره څه ده اسانه لاره ده ګرانه ده با مشقته ده خو صبر ته پکې ډېر ضرورت دی کېدی چې ستا دعوت د سره څوک ونه مني بیا به هم دعوت چلی بیا به هم دعوت چلی